دا شکرانه نه دا پیر چې تاویز ماویز کې به روپی جنې غواړي نو دا جایز ده پروا نه لري دا تاویزونه دا وای قران خرڅي قران نه خرڅي آیاتونه نه خرڅي سیدا آیاتونه سړی نه خرڅي بالکل خدا د منډه دا د ترنډه دا د ورتک دا دی ګوره اے د بخاری حدیث دی د بخاری ما ته خلک بیا په کمنټ کې ویل کې درواغ مه وای څه وای درواغ مه وای ما ته مه وای دی وای بخاری دی درو امام بخاری صاحب دی درواغ نه وای ابو سعید الخدری رضی الله تعالی عنہ اعوذ بالله درواغ دی نه وای د خپل خلوص سره پام کوي چې څومره دی خوله د اغومره خو ځواد مو نبی دې ګر صاحب چم چې څومره دی خوله ده مردار خوله په نسوارو لړلې په چرسو لړلې په تاریا کو لړلې په شرابو لړلې بیا وای و دا درواغ دی د څو وایله ستا ایمان و تا ته نه در پاتېږي د بخاری حدیث دی ابو سعید الخدری رضی الله تعالی عنہ فرمایي وای څه صحابه کرام تللی وو په سفر باندې چې په سفر باندې تللی وو نو پر لارې باندې بیا دی پړاو وکي لکه موږ ته چې مطلب موډ گاډي وو گاډي ماډي موټر سیټ ته ودرو بیا یا چي یا داس یا وب یا بل نو دلته داسې صحابه کرام هم پړاو وکي پړاو چې وکي نږدې یو کلی وو بیا بیا یا وب جنې غوښتي یا بیا شیدې جنې غوښتي یا بیا خراب جنې غوښتي خو هغه یو شی هم نه کوي ور چې نیکي ور نو بیا په دغه کلی کې د دې قبیلې چې کوم سردار ولو هغه مار وخوړی یا مار خوړلی وو یا مار وخوړی چې وی خوړی اوس هلته هیڅوک نه ولو چې په دای مطلب یا د دې علاج کړی وي یا حکیم یا طبیب یا ډاکټر څوک نه ولو یا د دم دپاره نو دغه کې یو سړی یا یو کوچنی انجلۍ یا مینځه چې د هغه راله دا صحابه کرامو ته ودرېدل ورته ویلې چې زموږ داسې سردار دی زموږ د قبیلې زموږ خان دی زموږ ملک دی هغه مار وخوړی په تاسو کې یو داسې څوک شته چې دم کوي په تاسو کې داسې څوک شته چې په دم پوهیږي نو ابو سعید خدری فرمایي په دې صحابو کې یو صحابي ورسره ولاړ سو چې ولاړ سو وایي موږ نو په خبر چې دغه صحابي چې دی هغه په دم باندې پوهیږي دم مدرود چې کوم بلل کیږي په هغه باندې پوهیږي دی ورسره ولاړې الته ورته وویل موږ ته څه شی وغوښتې ته موږ ته شی نه کیرا نو زه مفدم نه در باندې کوم هغه نو بیا څه کوي نو چې شغواړي هغه ویل دغه رمه ولاړه ده ماته به دغه رمه راکوي بل روایت کې راځي دیر سوزي سونه ولدا به راکوي کرا دیره ولاړ سو دم ور باندې وک دم چور باندې وکي هغه ملک هغه سردار د قبیلې جوړ او روغ سو تا چول پرسی تړلې و خلاص سلو به هغه رمه جن را روان کړه چې را روان کړه ل بیا رالو ملګر تر اور رسید هغه ویلې تا دا دم چې چیرز د کړي دي دغه دا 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 تا چش پر وویل هغه ما خو الحمدلله شریف پر وویل ول الحمدلله در باندې وویل ول هو الحمدلله مر باندې او په الحمدلله کې دومره لوی اثر دی او په الحمدلله کې دومره لوی اثر دی اوس په دابسونه څه پکونه دا دې څنګه جن واغسل دا خو حرام دی ته څنګه پر چا الحمدلله وای او بیا ولاړې چې مطلب شکرانه جن غواړې روپی جن غواړې دا شکرانه نه دا پیر چې تاویز ماویز کې بیا روپی جن غواړې نو دا جایز ده پروا نه لري دا تعویزونه دا وای قران خرڅي قران نه خرڅي آیاتونه نه خرڅي سیدا آیاتونه سړی نه خرڅي بالکل خدا د منډه دا د ترنډه دا د ورتک دا دی ګوره اے د بخاری حدیث دی د بخاری ما ته خلک بیا په کمنټ کې ویل کې درواغ مه وای څه وای درواغ مه وای ما ته مه وای دی وای بخاری دی درو امام بخاری صاحب دی درواغ نه وای ابو سعید الخدری رضی الله تعالی عنہ اعوذ بالله درواغ دی نه وای د خپل خلوص سره پام کوي چې څومره دی خوله د اغومره خو ځواد مو نبیج دی ګر صاحب چم چې څومره دی خوله ده مردار خوله په نسوارو لړلې په چرسو لړلې په تاریا کو لړلې په شرابو لړلې بیا وای و تا درواغ دی د څو وایله ستا ایمان و تا ته نه در پاتېږي نو د چا غپسونه مسونه راوسته بیا دی دا سرول دا به څه پکوي یاره دا خو غلط کار وسونه دا تاسو څنګه چې ناقصتي شکرانه دي څنګه چې ناقصتي ده نو رالو را روان سو چرالو پیغمبر علی السلام مبارک چرالو بیا کیسه ورته وکړه ولی رسول الله دا شکل یو دا شکور او دا شي خلګو مرشي جن و غشتې مرشې شي نه کیرا بیا پاغو کې سردار او بیا مار و خوړی بیا دی ورلې بیا د مر باندې وکي ول دم دې څنګه ور باندې وکي چې شتر باندې ول الحمدلله مر باندې ول تاته چادر شو ول الحمدلله تاته چادر شو ول الحمدلله ول او دا الحمدلله خو زما از دوله نو وسه ویل رسول الله دا په سونو مرسته پوک مرسته جایز دي مرسته جایز دي
پیغمبر علی السلام مبارک پر وخند روز مای سمرا لرکشیر دی وو وو جایز دی معلوم یوی سب پکی کشیر دی سر تقسیم یکی پخپولی که سر تقسیم کئی زمای سم معلوم اکی گورا داشنو مکوی نو یعنی معلومه داس ولا کچا پر چا الحمدلله شریف هو ویل نو هغه بیا کڅ شکرانه جنې وخت پروا نه لري یو وخت یو کښنه پیری یو کښنه بچی راتلی سبا کلره نو هغه داس د جناتو اثر جناتو مطلب تنگوي ډیر نو بیا سبا کلره راتلی بیا خیر بیا ما سبا کورته وای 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 نو بیا جناتو سره لږ ښه تعلق پیدا سلو چې پیدا سلو نو بیا ما دا هغه څه پوښتنه وکړله چې ته د کومه ځایه راځې دا ټیم دلره د زه د قنداره سره راځم ښه د قنداره سره راځې نو عمر دې څو دی عمر تقریبا لس کاله و یا یولس دولس کاله به و بس د غونه شاوخوا به و نو ته څنګه راشې ته چیش کوې هلته چیرې یې داسې ولی وایي دره ده دا درې سره موږ اوسېږو زما پلار ملا دی و چې زه راتلمه زما مور ډوډۍ پخوله موږ خو ډېر غریبان یو دونه غریبان یو چې بیخي کله وږي سو بیا دا ستې چې کوم ودونه یې بیا موږ کله کله ستې ودو لره درسو هلته په هغه کې ماړه سو نو مال پلار تا پرېږدي ولې یا پلار ما نه پرېږدي د باندې به زه د کوچنیانو د بازۍ په دغه راووزم بیا زه دلې راسم دغه یو هلک و د هغه سره مطلب دا پیری چې دی هغه هر شی چې ولو نو بیا ما ورته وویل ما وله دا کله کله چې موږ یو تعویز وکړو یا دم وکړو بیا دا ولې پر دغه پیر باندې د ده پر اولاد باندې اثر کوي هغه ولته شکرانه نه جن اخلي تی شکرانه جنې اخلی بیا باغوم را سر پر تی باندې نه کوي او عجب خبره دا د تعویز لیکل دومره اثر نه لري لکه دم چې څومره اثر لري دم چې څومره اثر لري یعنی دا دم چې څومره کوي سړی اجازه نه لري دا وختي خو په اجازه ډیر غشتلی است ګوره دا تعویز چې دی دا هر عام سړی نسی کولی صحیح سلو د باچا هغه کورنۍ ده مولوي هغه صاحب کورنۍ ده لالک هغه صاحب کورنۍ ده علي هغه صاحب کورنۍ ده دا درانه خاندانونه دي د دې سره جنات تقریبا مقابله نسي کولی صحیح سلو دا تورستي سره خلاصیږي که نه خلاصیږي نو که یو عام سړی راولاړ شي تعویزونه شروع کړي ټیک به د کور والا شل سي یا بیا زوی شل سي یا بیا لور شل سي یا بیا کور والا په سترګو ړنده شي یا بیا زوی چې دی هغه په سترګو ړنده شي هغه ولې هغه د جناتو سره تعلق لري هغه د جناتو سره تعلق لري نو دغه کښنې پیری راته ویلې ول دا خو تی شکرانه نه جناخي شکرانه جناخه بیا هغومره اثر نه در باندې کوي یعنی مطلب اثر هغه اټیک پر تا باندې نه کوي جنات تا ته بیا تاوان او ضرر چې دی هغه در رسوي نه زما یو ملګری دی اوس له دې عمرې لر قندار دی هغه نو کله کله کور والا یې وای کور والا کله بیماری پر سر یې درد دی بیا زه دم ورباندې وکړم زموږ سره ډېر ګرځي بیا شیان هم زده کړي ول زه چې دم ورباندې وکړم کور والا مې ښه شي زما پر سر درد شي صحیح سلو دی مو ته خو نو نه ده نور دکانداري به هم کوي پیري به هم کوي یوه خوا یې ستا یوه یې زموږ نو دغه صحابي بیا راولاړ سو سونه جن راوستل بستا ګلای جن راوستل رمای جن راوستل بل روایت کې راځي دیر سونه راوستل چرای وستل پیغمبر علی السلام ول ګوره از مې سم په کرا معلومه کوي از مې سم کشیر دی پیغمبر سم مبارک وخندل ول از مې سم را معلومه کوي نو وس معلومه دا سو چې په الحمدلله کې الله ډیر لوی اثر چي دی هغه شي دی